الرحمن الرحیم محترم جناب محمد امین صاحب اور سوات پریس کلب کے انتہائی معزز محترم شرکاء، اس پریس کانفرنس کے حاضرین، میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جماعت اسلامی پاکستان اس وقت پوری پاکستان کے اندر پیٹرولیم لیوی پہ کراچی، لاہور اور پشاور کے اندر دھرنے دے رہی ہیں، اور محترم امیر جماعت نے اناؤنس کیا ہے کہ ان دھرنوں کو ہم پوری پاکستان کے اندر پھیلا رہے ہیں۔ پوری پاکستان میں جلسوں کا سلسلہ بھی شروع کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کل انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ 4 سپٹمبر کو انشاءاللہ تعالی منگورہ کے اندر ایک بہت بڑا جلسہ ہوگا، اور عنوان یہی ہوگا۔ جماعت اسلامی ملاکن ڈویژن اس سے پہلے آپ کے علم میں ہے کہ ٹیکسیشن کے خلاف متحرک تھی، اور ان دا مین ٹائم جب پیٹرولیم کی قیمتیں بڑھنے لگی، جس طرح پہلے بجلی اور آئی بی پیز کے ایشو پہ جماعت اسلامی نے پوری قوم کو ایجوکیٹ کیا تھا، پوری قوم کی نمائندگی کی تھی، اور آئی بی پیز کے ایشو پہ جو مکروہ چہرے تھے ان کو ایکسپوز کیا تھا، اور قوم کو بتا دیا تھا کہ یہ ہمارے ان غلط معاہدوں کے نتیجے میں پاکستان کے اندر بحران ہے۔ تو ایک مرتبہ پھر پوری قوم کی نمائندگی کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمن جو ہے وہ پوری دلائل کے ساتھ، اسٹیٹسٹکس کے ساتھ، اعداد و شمار کے ساتھ بات کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہے پہلا ہمارا دھرنا 7 اگست کو سوات موٹروے پہ ہوا تھا، اور سوات موٹروے کے دھرنے میں غیر معمولی شرکت لوگوں نے کی تھی، اور اس میں ہم نے ٹیکسیشن کے اگینسٹ بھی بات کی تھی۔ ہم ایک مرتبہ پھر ملاکن ڈویژن کے اندر جب متحرک ہوں گے تو ہم پشاور کے دھرنے میں بھی ٹیکسیشن کے اگینسٹ بات کرتے ہیں ملاکن ڈویژن کے اندر، اور ملاکن ڈویژن کے اندر جو ہمارے پروگرامات ہوں گے تو اس میں ایک بڑا عنوان جو ہے وہ ٹیکسیشن کے اگینسٹ ہماری تحریک اور ہماری حرکت ہوگی۔ اس وقت جماعت اسلامی الحمدللہ ڈٹی ہوئی ہے۔ ابھی میں جماعت اسلامی کی مرکزی نظم کی آن لائن میٹنگ سے آ رہا ہوں، جس کو حافظ نعیم الرحمن صاحب چیئر کر رہے تھے، اور ہماری ساری لیڈرشپ جو ہے اس وقت پرعزم ہے۔ ہماری ساری لیڈرشپ اس وقت ایک جذبے میں ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک ایسی ایشو پہ قوم کو اٹھا رہے ہیں، ایک ایسی ایشو پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو قوم کا اصل مسئلہ ہے۔ اور جماعت اسلامی اس وقت وہ پولیٹیکل پارٹی ہے جو قوم کے اصل سلگتے مسائل پہ قوم کی نمائندگی کر رہی ہے۔ اس وقت کی جب میجر پولیٹیکل پارٹیز اپنی گروہی مفادات میں مصروف ہیں، کوئی اپنی لیڈر کی رہائی کی جدوجہد کر رہی ہیں، تو کوئی کشمیر کے اندر اقتدار کے لیے بندر بانٹ میں اور اسلام آباد کے اندر محلاتی سازشوں میں مصروف ہے۔ اس وقت جماعت اسلامی ہے جس کو احساس ہے کہ پاکستان کے عوام کو ایک بہت بڑی تکلیف ہے۔ اس وقت پاکستان کے عوام بجلی کے قیمتوں سے بھی تنگ ہے، ناروا لوڈ شیڈنگ سے بھی تنگ ہے، کاروبار کی مندی سے بھی تنگ ہے، بے روزگاری سے بھی تنگ ہے، بدامنی سے بھی تنگ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیٹرولیم کی اور ڈیزل کی بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں اس سے بھی تنگ ہے۔ اور ہم یہ بات جب کہتے ہیں تو ہمارے پاس دلائل ہے اس پہ۔ آپ کو پتہ ہے پیٹرولیم لیوی جو ہے یہ ایک ناروا ناجائز ٹیکس ہے، اس کو ہم بتہ خوری کہتے ہیں، جگہ ٹیکس کہتے ہیں۔ یہ ہم اس لیے کہتے ہیں کہ مفتاح اسماعیل جو کہ فارمر فائنانس منسٹر ہے، مسلم لیگ نون کے لیڈر رہیں، انہوں نے، ان کی کیلکولیشن ہے کہ کراچی پورٹ تک جب تیل پہنچ جاتا ہے تو وہ 220 روپے میں پہنچ جاتا ہے۔ اس میں آپ کلائمیٹ لیوی بھی لیتے ہیں، ٹرانسپورٹ اور فریٹ چارجز بھی لے لیتے ہیں، اور اس میں آپ کسٹم ڈیوٹی بھی لے رہتے ہیں۔ تو یہ جو پیٹرولیم لیوی ہے یہ آپ کا بتہ ٹیکس ہے، یعنی آپ نے یہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ سے اور پیٹرولیم لیوی انفراسٹرکچر کے ڈیولپمنٹ کے لیے، ریفائنریز کے لیے شروع کیا تھا، کیونکہ اگر پاکستان کے اندر بیک اپ ہوگا، انفراسٹرکچر ہوگی، اسٹوریج کیپیسٹی بڑھائی جائے گی، اس کو اپ گریڈ کیا جائے گا اور ریفائنریز کو بڑھایا جائے گا۔ اس وقت ہم 80,000 کے اراؤنڈ بیرل آئل ڈیلی صاف کر سکتے ہیں۔ اگر ہماری یہ کیپیسٹی بڑھ جاتی تو ہماری روزانہ جو استعمال ہے وہ 6 لاکھ بیرل آئل ہے، تو ہم کروڈ آئل امپورٹ کرتے اور ہمیں کوئی 8-10 ارب ڈالر زر مبادلہ بھی سیو ہوتا اور پاکستان کے اندر کاروبار بھی چلتا۔ میرا ایک سیاسی کارکن اور معاشیات کے طالب علم کی حیثیت سے یہ پورا یقین ہے کہ پاکستان کے اندر اگر انرجی کرائسس کو فکس کیا جاتا ہے، جس میں تیل ہے، گیس ہے،
اور بجلی ہے، ان تینوں کو اگر فکس کیا جاتا ہے تو پاکستان کی اکانومی آگے بڑھے گی، گروتھ بھی بڑھے گی، روزگار بھی ہوگی، عام بزنس بھی شروع ہو جائے گا، کاسٹ آف بزنس بھی کم ہو جائے گا۔ اور اگر یہ تین اسی طریقے سے بحران کے اندر رہیں گے تو پاکستانی معیشت مزید قرضوں کے دلدل اور بحران میں پھنستی جائے گی۔ ہماری اوپر اب 90,000 ارب روپے سے قرضہ، بیرونی قرضہ زیادہ ہو چکا ہے، اور جو اندرونی قرضہ ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اس ملک کے اندر کاروبار جو ہے وہ بند ہوتے جا رہے ہیں۔ اس لیے وقت آ گیا ہے کہ اس پہ جرات کے ساتھ بات کی جائے، وقت آ گیا ہے کہ اس پہ قوم کی ترجمانی کی جائے، وقت آ گیا ہے کہ حکمران اپنے خرچیاں کم کریں۔ جب حکمران ہمارے اوپر ٹیکسز لگاتی ہیں تو یہ ٹیکسز کس چیز کی لیتی ہیں؟ ڈاکٹر فاروق سلیم ایک مشہور اکانومسٹ ہے، دی نیوز کے اخبار کے اندر لکھتے ہیں، انہوں نے پچھلے دنوں کالم نکلا ہے کاسٹ آف ڈیموکریسی کے نام سے، اور اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ پچھلے 4 سالوں کے دوران پارلیمنٹ، پریزیڈنٹ ہاؤس، پرائم منسٹر ہاؤس، چاروں گورنر ہاؤس اور چاروں صوبائی اسمبلیوں اور چاروں وزرائے ہاؤسز پہ 832 ارب روپے کا خرچہ آیا ہے۔ ہمارے زرداری صاحب جس شاہانہ پروٹوکول کے اندر موو کرتے ہیں 35-40 گاڑیوں میں، اس کی 90 کروڑ سے لے کے 1 ارب تک مالیت ہے۔ مریم نواز 10-12 ارب کا جہاز خریدتی ہے۔ آپ کے گیلانی صاحب، ہمارے گیلانی صاحب کے لیے 9 کروڑ روپے کا گاڑی خریدی جاتی ہیں۔ اور حد تو یہ ہے کہ جو بندہ 20 لاکھ سیلری لیتا ہے، جو 10 لاکھ سیلری لیتا ہے، اس کو گاڑی بھی مفت، پیٹرول بھی مفت، بجلی بھی مفت، اس کو ڈرائیور بھی مفت، گھر بھی مفت، لیکن جو میرا اور آپ جیسا بننا ہے وہ بل بھی پے کرے گا، وہ گھر کا کرایہ بھی دے گا، اور وہ پیٹرولیم لیوی پہ ٹیکس بھی دے گا۔ یہ کب تک یہ سلسلہ چلے گا؟ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم عوام کو اٹھائیں، عوام کو متحرک کریں۔ میں کنکلوڈ کرنے سے پہلے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ملاکنڈ ڈویژن کے اندر جو ٹیکس لگایا گیا تھا، جماعت اسلامی اور تاجر برادری نے مل کے اس پہ ایک طاقتور آواز اٹھائی۔ صوبائی حکومت نے سیلز ٹیکس آن سروسز کو وڈرا کر دیا۔ ہم صوبائی حکومت کے مشکور ہیں، لیکن ابھی خبر آئی ہے اور چند روز پہلے کابینہ سے پاس ہو کے آئی ہے کہ جو سوات موٹر ہے وہ ہے، اس پہ 20% جو ٹول ٹیکس ہے اس میں اضافہ کیا گیا۔ ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے کی خلاف ورزی ہے جو صوبائی حکومت کے ساتھ طے ہوئی تھی۔ اس کے آگے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ امیر مقام صاحب جن کا تعلق اس ملاکنڈ ڈویژن سے ہے، محمد علی شاہ باچا جن کا تعلق ملاکنڈ ڈویژن سے ہے، ہمایون خان جن کا تعلق ملاکنڈ ڈویژن سے ہے، اور وہ فیڈرل گورنمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے اس ملاکنڈ ڈویژن کے اوپر ٹیکس لگایا ہوا ہے۔ ان کا کیا خیال ہے کہ یہ لوگ خاموش رہیں گے؟ ان کا کیا خیال ہے کہ جماعت اسلامی کو ان کی مرکزی قیادت کے فیصلے کے نتیجے میں وہ پیٹرولیم لیوی پہ مصروف ہے تو وہ اس طرف توجہ نہیں کرے گی؟ وہ جب دھرنا کنکلوڈ ہوگا، اور اس سے پہلے بھی انشاءاللہ تعالی ہم اس کو ساتھ ساتھ چلاتے رہیں گے۔ میں آپ کے آمد کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اس پروگرام کے کوریج کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ 4 سپٹمبر کو انشاءاللہ تعالی شام کے وقت حافظ نعیم الرحمن صاحب منگورہ کے اندر عوام کے ایک سمندر سے خطاب کریں گے۔ ہم ایک ریکارڈ قائم کریں گے، تاریخ قائم کریں گے، اور یہ سلسلہ رکے گا نہیں، یہ آگے چلے گا۔ میں تمام لوگوں کو دعوت دیتا ہوں، میں پیپلز پارٹی کے کارکنان کو دعوت دیتا ہوں، میں مسلم لیگ نون کے کارکنان کو دعوت دیتا ہوں، میں JUI کے کارکنان کو دعوت دیتا ہوں، میں ANP کے کارکنان کو دعوت دیتا ہوں، اور میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے کارکنان کو، ان مجبور، کمزور، بے کس کارکنان کو دعوت دیتا ہوں جن کو مہنگائی نے جن کی زندگی اجیرن بنا دی ہے، جن کو پیٹرولیم لیوی اور بتہ خوری نے مشکل میں ڈال دیا ہے، ان رکشے والوں کو، ان موٹر سائیکل والوں کو، اور جن کو بجلی کے بلوں نے تکلیف میں ڈالا ہوا ہے، جن کو ٹیکسیشن نے اب مشکل میں ڈالا ہوا ہے، ان سب کو اپیل کرتا ہوں کہ 4 سپٹمبر کا جلسہ جماعت اسلامی کا جلسہ نہیں ہے، یہ عام لوگوں کا جلسہ ہے، عام لوگوں کا مقدمہ ہے، عام لوگوں کا کیس ہے۔ اس لیے آپ اتنی بڑی تعداد میں آئیں کہ اسلام آباد ایک طاقتور میسج چلے اور اس کے نتیجے میں پوری قوم کو ریلیف ملے۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز
ورونو په خدمت کې درخواست دی محترم صوبه صاحب خو تاسو ته ننني پریس کانفرنس اغراض مقاصد بیان کړل 4 سپټمبر باندې چې کومه عظیم الشانه جلسه په نشاط چوک منګوره کې منعقد کیږي هغه د فرست ټایم محترم حافظ نعیم الرحمن صاحب به تشریف راوړي دا منګوره ته د هغې اولنۍ انټري ده نو زما به دا ګزارش تاسو ټول ورونو په خدمت کې چې یو خو نن موږ خپل ضلعي شورا اجلاس وکړو هغې کې موږ یو بھرپور کمپین آغاز وکړو نن دا پریس کانفرنس دی نه پس زموږ اجتماعي کارکنان ده او بس موږ د جدوجہد آغاز وشو دا را روان 4 سپتمبر پورې به موږ انشاءالله یو کور ته به ځو دکان ته به ځو بازارونو کې به ګشت کوو اډو ته به ځو تعلیمي ادارو ته به ځو د لوګو میدانونو ته به ځو هر ځای ته به موږ ځو عوامو ته موږ دا دعوت ورکوو چې هغوی زموږ سره په دې جلسه کې شریک شي د ملاکنډ ډویژن د عوامو د حقوقو دپاره او کوم چې پټرولیم لیوي یو ناجایزه ټیکس دی د دې د ختمولو لپاره په ګورنمنټ پریشر د بړاوالو دپاره نو تاسو ته موږ دا درخواست چې یو زموږ دا اواز دا تاسو ټولو خلکو ته ورسوئ دې سره سره دوه درخواستونه زما دا دي یو دا چې هغه ورځ باندې حافظ نعیم الرحمن صاحب د کوریج دپاره بھرپور انتظام پکار دی کہ تاسو ته زموږ د جماعت د طرف نه څه ریکوایرمنټس دي مطلب انټرنیټ کنیکشن وغیره وغیره چې څه وي نو موږ تاسو ته فراهم کوو خو دا ده چې لایو کوریج دپاره تاسو لږ شان موږ سره ګزارش زما دا دی چې هغه خپل هغه سره رابطې وکړئ او دا لایو کوریج وشي دویم خبره دا ده چې جلسه زموږ ختمیږي حافظ نعیم الرحمن صاحب سپیچ په ماسخوتن ته ختمیږي 8:30 پونے 9 بجو ته هغه ټایم کې بیا د اخبار سټیټمنټس کو دغه پرنټینګ مطلب بندېدو والی نو زه دا عرض کوم چې کوم اخبار والا رونی مثلا نیوز ډان جنگ او مشرق آج وغیرہ چې هغې تاسو دومره سپیس وساتئ چې څنګه د حافظ صاحب سپیچ وشي چې هغه تاسو فوري طور هغې ته ورسوئ او روانه ورځ مطلب سبا چې کومه ورځ چې هغې کې زمونږ کوریج وشي ډېره مهرباني جزاک الله خوشحاله اوسئ دې وخت کې خو موږ ته دا فکر نشته دی چې او نه الیکشن شته چې زمونږ ته خلک ووټ راکړي جماعت اسلامي یو نظریاتي ایډیالوجیکل پارټي ده او هغه د خلکو خدمت عبادت او مشن ګڼي دې وجې نه خو جماعت اسلامي کارکون نه ستړی کېږي دومره انتخابي شکستونه که بلې پولیټیکل پارټۍ خوړلي وې نو د هغې نوم او نشان به د پاکستاني پالیټکس نه ختم شوی وی خو د جماعت اسلامي دا همت دی د هغې د کارکون همت دی چې هغه د انتخابي شکست هغې ته نه وایي بلکې جماعت اسلامي خپل فرض ادا کولو ته فتح وایي جماعت اسلامي با په پېښور کې په لاهور کې او په کراچۍ کې د خپل احتجاج درنا تر کومه پورې جاري ساتي نن خو مرکزی لیډرشپ دا فیصله وکړه چې دا جاری ده او دی چې درنا کال اف کوي نو مرکزی لیډرشپ با یو کور ټیم دا ډیسایډ کوي چې را نیکسټ سټیپس ته والو نو دا تحریک چې دی اوس شروع شوی دی او دا د هغې پورې نه ختمېږي تر څو پورې په دې ریلیف نه میلاو شوی څنګه چې تیر شوي ځل کې حکومت موږ سره په آی پی پیز باندې معاهده کړې وه او د هغې په نتیجه کې تر اوسه پورې 3,500 ارب روپۍ پاکستان کې خلکو ته پاکستانی قوم ته فایده شوې ده بلوزم 43 ارب روپۍ فیډرل منسټر وی چې موږ دومره آی پی پیز کلوز کړل معاهدې مو سره ریویزټ کړي مزید فرش 43 ارب روپۍ نور لغو شوه تر څو پورې چې داسې معاهده د فیډرل ګورنمنټ سره نه شي
یو روډ میپ د پیټرولیم لیوی او د پیټرولیم د قیمتونو چې کوم دپاره موږ تھریش هولډ 225 روپۍ پر لیټر یې ښودلی دی د 3 کال لپاره د کیپ کولو چې مینینګ فل ډایلاګ په دې نه شوی دا ډېر اوږد تحریک دی او دې لپاره موږ بھرپور تیاري هم ده. موږ به دې دپاره فنډ ریزنګ کمپینز هم لانچ کوو، جولی پلاو مهم به هم لانچ کوو، درنا فنډ به هم اسټیبلش کوو. دې کې پیادل مارچ هم اسلام آباد ته خارج از امکان نه دی، اسلام آباد کې کېناستل هم خارج از امکان نه دي، شهر باندې درنیم خارج امکان نه دي، جلسې هم خارج از امکان نه دي. نو لکه دا ډېر اوږد مهم دی. اشتیا خبره ده چې زمونږ کارکنان ته اوس مونږ خپل لیډرشپ ډیلی یا دویم ورځ مونږ د هر ریجن میټینګ کوو آنلاین او هغې ته وایو چې یار تاسو اوس د کمفرټ زون نه به راوځئ او لکه دا مزاحمت دی. نو بس مزاحمت دی، زموږ کارکنان دې ته تیار دي او چې کوم ستړي کېږي نو بس د هغې په ځای به خیر دی نور خلک راځي. دا خبره خو اکثر زموږ یو خاص پولیټیکل پارټۍ ورکرز دا خبره کوي. او زه نوم هم والم بغیر د څه دغه نه پی ټي آی ورکرز، یعنی ما ته یو په دې باندې حیرانتیا ده چې زموږ درنه د مسلم لیګ نون او پیپلز پارټۍ خلاف ده. او زه په دې نه پوهېږم چې د پی ټي آی کارکن ته او د هغې سوشل میډیا انفلوئنسر ته د دې درنې نه څه تکلیف دی چې هغه له تکلیف ورکوي. نو دا خو یو لکه دا کامنټ دی. دویمه خبره دا ده چې په دې 3-4 ورځې مخکې د عمران خان سره د پاکستان مرکزی حکومت او یا فوجي اسټابلیشمنټ کوم تاریخي ظلم وکړو او د کوټ فیصله د خپو د لاندې کړه، نو دا راځي چې په اسلام آباد کې خو په پی ټي آی باندې پابندي وه، په دې خیبر پښتونخوا کې په دې سهیل اپریدي چا پابندي لګولې وه، په دې خیبر پښتونخوا کې په دې جنید اکبر باندې چا پابندي لګولې وه. دلته خو پولیس تا سره دي، حکومت تا سره دي، د په 144 تا په لاس کې دی. دلته یې د خیبر پښتونخوا ولې نه بنداو؟ دلته ولې نه راوتې؟ دلته یې د خپل زور ولې نه خو؟ دلته خو تا باندې پابندي نشته چې ستا په کارکون کې د راوتو صلاحیت نشته. ستا کارکون چې دی نه هغه د سوشل میډیا د دغه نه راوځي نو د کمپین نه د سوشل میډیا ټایګر دی، انقلابي کارکون دی نه دی، ټرینډ کارکون دی نه دی، مشنري کارکون دی نه دی، انشي راوتلی. نو په هغې باندې دا الزامونه لګوي. ګوره لکه اسټابلیشمنټ خو تاسو ته پته ده، اسټابلیشمنټ اقتدار کې پیپلز پارټي راوستی ده، مسلم لیګ نون یې راوستی دی، پی ټي آی راوستی ده. او د اسټابلیشمنټ په چشمپوشۍ باندې په خیبر پښتونخوا کې پی ټي آی په حکومت کې ناسته ده. اسټابلیشمنټ کې چشمپوشي نه کوي او سبا یې وغواړي که نه، بلکې د هغې په مشوره باندې ناسته ده، نو سبا به لرې کړي. دې وجې نه ما خیال دی چې خپل کار څه کار لرل پکار دي. مونږ یو عظیم جدوجہد کیو، مونږ په هغې کلیر یو او مونږ دې معاملاتو کې زموږ مرکزي امیر دا خو مونږ ګوره د وړوکي ذهن خلک یو نو مونږ خبره کوو، کنه هغه مونږ ته انسټرکشنز دي چې په دې باندې قطعا کمنټس هم مه کوئ. دا غلط ځکه وایي چې پاکستان ته تیل په بلیک کې بلوچستان ته روان دي ډیلی. اس قسم اسټریټ اف هرموز پکې نشته دی، اس قسم سمندر پکې نشته دی او لینډډ روټ دی او د ایران تیل په ګڼه پیمانه باندې په بلیک کې راوړي. هېڅ قسم کسټم ډیوټي پې نشته، امپورټ پې نشته او اگر د عامو تیلو سره یو کېږي بیا په ما او تا باندې په ګرانه خرڅوي. نمبر 1 خبره ده. نمبر 2 چې پاکستان خپله باندې هم لکه تیل پیدا کوي، 80,000 نه والا 1 لاکھ بیرل تیل روزانه پاکستان پیدا کوي. درېیمه خبره دا ده چې د سټریټ اف هرموز کې د پاکستان جهازونه چې دي نو هغو ته سیف پیسج ملاویږي. او څلورمه خبره دا ده چې انډیا جهازونه وشتلی شو، د هغې چې کوم د تیلو ټینکرې وغیره دي اوشتلی شي،
خو په انډیا کې تیر شوي 4 کالو نه چې تیل نه ګرانېږي، په سریلنکا کې نه ګرانېږي چې بل اوس هغې کې بحران جوړ شوی او د هغې اکانومي کې نستلې وه، په بنګلادیش کې نه، په نیپال کې نه، په افغانستان کې نه دغه کېږي. دا د پاکستان ګاونډي هېوادونه دي او هغه د پاکستان په شانتي ملکونه دي. دا د امریکې خبره نه کومه، هلته تیل نه ګرانېږي او پاکستان کې تا د کمایۍ د ټولو نه اسانه ذریعه ده. ریاست خپله خرچه نه کموي. ابل اوس سټیټمنټ راغلی دی د فیډرل فاینانس منسټرۍ چې مونږه 1400 ارب کلیکشن ټارګېټ ایښلی و په آؤٹ ګوئنګ مالی کال کې او 1550 ارب مونږ را جمع کړي دي او د فیډرل ګورنمنټ چې کوم د حکومتي خرچه ده هغه مونږ تقریبا 972 ارب روپۍ ایښلې وه او هغه د 1000 ارب روپۍ نه زیاته شوه. لکه دې سټیټمنټ چې تاسو ګورئ ستا خرچه زیاتېږي او زما په جیب باندې بوج زیاتېږي، ستا بیروکراسي خرچه زیاتېږي، د هغې اشیاء خرچه نه زیاتېږي، ستا تیل زیاتېږي، ستا مراعات زیاتېږي، ستا تنخواه زیاتېږي او زما هغه کمیږي. دا ګوره لکه دلته پاکستان کې ایلیټ کیپچر دی ته وایي، څه خلک دي، څه مافیاز دي په وسایلو قابض دي. او نو دا چې کولی دی کول دا مخکې ولې نه کوله، دا نور هم ارزانېږي. منګه اولی خبره خدا چې مونږ ټول پولیټیکل پارټو ته چې کوم په حکومت کې نه دي، پی ټی آی ته ویلي دي مرکزي حکومت کې نه دي، د پی ټی آی د جیل چې کوم لیډرشپ دی هغه خو د ګوډ ویل میسج را لېږلی دی. مونږه جے یو آی ته هم دعوت ورکړی، مونږ اے این پي ته هم ورکړی. اے این پي زمونږ درنو ته راغلی اے این پي حمایت کړی دی او مونږ د هغې کارکنانو ته هم دغه کوو، مونږ خپل سټیج باندې مغوله غواړو. نو مونږ وایو چې دا یو جدوجهد د پلیټفارم جماعت اسلامي ورکړی، خرچې جماعت اسلامي کوي، خو راشئ مونږ سره په دې کې شامل شئ. دا دویمه خبره ده چې مونږ ځکه نه شاملېږو چې په دې ګرینډ الاینس کې جے یو آی ده، هغې د عمران خان حکومت په 2022 کې هرتلی دی او د پی ډي ایم مشري کړې ده. په دې ګرینډ الاینس کې محمود خان دی، همدغه محمود خان دی چې دا حکومت یې هرتلی دی. په دې ګرینډ الاینس کې ډېرې چهرې داسې دي چې دوی په 2022 کې د عمران خان حکومت هرتلی. دې ګرینډ الاینس ته په هغه وخت کې سراج الحق صاحب د جماعت اسلامي امیر ویلي، آصف علي زرداري ته ویلي او شهباز شریف ته ویلي چې مونږه د تدارک تجویز ورکوو چې دا عمران خان خو د خپل اقتدار په اخري مراحلو کې دا مه لرې کوئ. نو د دې وجې نه مونږ دا خیال دی چې دا ګرینډ الاینسونه د مقاصد د دې واضح نه وي، دا د ګروهي خپل فوري مقاصدو دپاره کېږي او دې کې د هر سړي خپل مقصد وي، د هر لیډر پکې خپل مقصد وي. هغه د پارټي کارکون د پارټي قیادت د خپله پوره پارټي د هغې خاص مقصد دپاره استعمالوي. نو جماعت اسلامي په دې مقاصدو کې نه شاملېږي. که قومي ایجنډا راشي مخې ته نو هغه ایجنډا کې مونږ خبره کولی شو، خو چې ایجنډا قومي نه وي نو په هغې مونږ نشو شاملېدی.
اچھا ولی خبره خدا ده چې ما ته د مخکې وي چې زموږ اوس فرش لږ ساعت مخکې میټینګ ختم ستاسو د پریس بریفینګ ته چې راتلم زموږ میټینګ ختم شو زموږ خلک خو یو د اوږد طویل جدوجهد دپاره تیار دي او هغې باندې بحث وشو موږ د هغې دپاره خپل اعصاب هم مضبوط کړي موږ د هغې دپاره د وسایلو ارینجمنټ هم کوو خپل کارکون هم بیف اپ کوو هغه هم مضبوطو او ځان سره عام خلک هم ملګري کوو او عام خلکو ته اپیل هم کوو او ډېر دا هم وایو چې یاره کم خلک موږ سره نه میلاویږي نو نه ملګري کېږي نو کم از کم په دې سوشل میډیا دې راله کلمه خیر خو وایي که نه لکه دا خبره زموږ خپل انداز د عوامو خبره ده تاسو بالکل انشاءالله تعالی یکسو اوسېږئ چې موږ خپلو مقاصدو طرف ته پیشرفت کوو موږ ډیټرمنډ یو دویمه خبره چې تاسو کومه وکړه نو ما ته د جمعه اسلامي سینیر لیډر ویله نوم یې نه وایم خو داسې ده چې هغه وایي چې د انټیلیجنس ادارو یو سینیر افسر چې هغه پوره د پاکستاني پالیټکس کنټرولوي چې هفته مخکې د منصورې هفته یا لس ورځې مخکې هغه موږ سره په یو ځای کې میټینګ وکړو او موږ ته یې وایي چې ستاسو الیکشن نه ګټئ ستاسو تقریبا شپږ اته قومي اسمبلی سیټونه راځي او 12-13 صوبایي اسمبلی په پاکستان کې راځي او ستاسو الیکشن بالکل نه ګټئ د هغو اندازې دا وایي چې موږ الیکشن نه ګټو د هغې خو د سر نه دا ذهن نه و چې موږ الیکشن ګټو اصل کې د افغانستان چې کوم امریکې حمله کړې وه د هغې په کنټکسټ کې او د روایتي جماعتونو نه د خفګان په وجه د ایم ایم اے او د مذهبي جماعتونو په حق کې یو ویو و او هغه ویو چې دی نو عام خلکو باندې الیکشن وګټلی و او رښتیا خبره چې په هغه وخت کې د اسټابلیشمنټ دا رول دومره لاندې ته نه و راکوز شوی چې اوس دومره لاندې راکوز شوی و چې پېښور کې خو به یو افسر ناست و خو په هره ضلع کې انسپکټر چې هغه انسپکټر ډي سی هم کنټروله یو ډي پی او هم کنټروله یو الیکشن افسر هم کنټروله یو پریزایډینګ افسر دې لیول ته نه و خبره راکوزه شوې په وخت کې اسلام آباد د درنې سټیج مخکې کله چې سړی ایکسرسایز کوي که نه نو ایکسرسایز نه مخکې وارم اپ ایکسرسایز کوي که نه وجود ګرموي نو فلحال زمونږ د وارم اپ ایکسرسایز شروع دی اسلام آباد ته د یو غټ تیاري سره موږ ورځو انشاءالله تعالی او دا هم د گورنر هاوس چې دی د اسلام آباد سمبل دی او دا چې کوم ځای کې موږ ناست یو نو په دې کې که پېښور کې موږ په کینټ کې ناست یو او په کراچۍ کې چې موږ ناست یو نو هلته د مریم نواز د دفتر مخې ته ناست یو چې هغه ډایرکټ د اسلام آباد نماینده ده او په کراچۍ کې د مراد علي شاه د دفتر دغه مخې ته ناست یو هغه هم د اسلام آباد د حکمرانانو نماینده دی او پېښور کې بالکل د کور کمانډر دفتر دی او ورسره د گورنر دیوال دی دا د فیډرل ګورنمنټ نماینده دی نو دې وجې نه هغې ته مونږ دغه یو او دا دویمه خبر تاسو دغه وکړه د ریلیف خبر وکړه او دې کې لیاقت بلوچ صاحب سره رابطه شوې د هغه کور ته د فیډرل ګورنمنټ منسټران راغلي دي اوله کې راغلي دي او وایي چې په دې باندې تاسو مونږ بریفینګ درکوو زموږ لیډرشپ ته چې د بریفینګ په ځای باندې موږ سره مذاکرات وکړي چې یاره یو شیډول موږ ته راکړي چې موږ په دې شیډول باندې هر څه کوو نو فلحال دې حده پورې خبره چې هغوی 2-3 ځله رابطه کړې چې د سچویشن په دې وخت کې ټینس دی موږ ته لږه موقع راکړئ چې موږ بریفینګ په دې سیز درکړو جماعت اسلامي فند د جماعت اسلامي خپل کارکون ورکوي د جماعت اسلامي په دستور کې لیکلي چې څوک د جماعت اسلامي رکن جوړیږي نو د هغه د مال او دولت یوه حصه چې ده هغه به په دې کمټمنټ د جماعت اسلامي رکن جوړیږي چې هغه به دې ته ډونیټ کوي او زمونږ په درنه کې روزانه څادر ګرځي او په لکونو روپۍ راټولېږي او د هغې درنې خرچ دغې ورځې خرچه په هغې کې وځي او ګوره دا ما مخکې هم خبره وکړه چې یعنی جماعت اسلامي تک اسټابلیشمنټ ملګری وی که نه او د اسټابلیشمنټ په لارو موږ تللی
نو د جماعت اسلامي چې کوم سټریټ پاور دی او کوم کارکون دی څومره ووټ دی په دې به خامخا موږ ته اقتدار میلاو شوی وی که د اسلام آباد اقتدار نه میلاو شوی نو چېرته به راته دا کراچۍ میلاو شوي وی دا خیبر پښتونخوا حکومت به راته میلاو شوی وی خو دا بهرحال لکه سیاسي مخالفین دي او هغوی سره خپل د جماعت اسلامي مخکې تلل خلکو باندې بد لګي ځکه جماعت اسلامي د سټیټس کو جماعت نه دی او د ډیرو پولیټیکل پارټو اجارهداري به ختمیږي د ډېرې مافیاز اجارهداري به ختمیږي که جماعت اسلامي په اقتدار کې راشي د دې مین هوسټ خو منګوره ده مین لیډر د منګورې سټي ډسټرکټ جلسه ده البته سراونډینګ چې کوم دوه ضلعې دي سوات او بر سوات د هغې کارکنان به په خپله مرضۍ باندې د کې راځي شریکېږي به خو مینلی د دې جلسې هوسټ چې دی دا منګوره سټي ډسټرکټ دی